I have no other alternative. ما سره سبل لار نشتا. ما سره سبل لار نشتا. You knowingly hurt me. تا قصدن زه خفه کړم. تا قصدن زه خفه کړم. The lion horrified me. زمری زه ویرولم. زمری زه ویرولم. That's why I am going. ځکه خو زه روان یم. ځکه خو زه روان یم. Ali came after a long. Ali ډیر وخت بعد راغی. Ali ډیر وخت بعد راغی. Dogs have their territories. د سپو خپلې سیمې یي. د سپو خپلې سیمې یي. It will take 2 minutes. دا به 2 دقیقې وخت اخلي. دا به 2 دقیقې وخت اخلي. Tell me what happened. ما ته ووایه څه چل وشو. ما ته ووایه څه چل وشو. I am proud of you all. زه په تاسو ټولو ویاړ یم. زه په تاسو ټولو ویاړ یم. Only God can help you. صرف خدای ستاسو مرسته کولی شي. صرف خدای ستاسو مرسته کولی شي. I didn't get anything. زه په هیڅ پوه نشوم. زه په هیڅ پوه نشوم. Do you still love her? آیا ته اوس هم هغې سره مینه کوې؟ آیا ته اوس هم هغې سره مینه کوې؟ What if Ali refuses? که علي ډډه وکړه نو بیا. که علي ډډه وکړه نو بیا. It is raining heavily. پشړق باران وریږي. پشړق باران وریږي. Please remind me of it. ما ته بیا دا رایاد کړه. ما ته بیا دا رایاد کړه. Why did you say that? تا داسې ولې ووې؟ تا داسې ولې ووې؟ Anything could happen. څه هم کیدلی شي. څه هم کیدلی شي. It's absolutely wrong. دا بیخي غلط دی. دا بیخي غلط دی. How come you are here? ته دلته څنګه؟ ته دلته څنګه؟ Thank God I found you. د خدای شکر دی چې راته میلاو شوې. د خدای شکر دی چې راته میلاو شوې. I am unmarried. ما واده نه دی کړی. ما واده نه دی کړی. Or I am single. ما واده نه دی کړی. ما واده نه دی کړی. What are you thinking? ته څه فکر کوې؟ ته څه فکر کوې؟ I was born in January. زه په جنوري کې پیدا شوی یم. زه په جنوري کې پیدا شوی یم. Don't bark like a dog. د سپي په شان مه غاپه. د سپي په شان مه غاپه.
I am tired of waiting. زه په انتظار کولو ستړی شوی یم. زه په انتظار کولو ستړی شوی یم. I had sent my parents. ما خپل مور پلار لیږلي وو. ما خپل مور پلار لیږلي وو. He had eaten the food. هغه خوراک کړی وو. هغه خوراک کړی وو. There is no such word. داسې څه الفاظ نشته. داسې څه الفاظ نشته. May comes after April. May د اپریل نه بعد راځي. May د اپریل نه بعد راځي. Where is the station? اډه کوم ځای ده؟ اډه کوم ځای ده؟ Ask him what he wants. د هغه نه تپوس وکړه چې څه غواړي. د هغه نه تپوس وکړه چې څه غواړي. It happened by mistake. داسې په غلطۍ وشول. داسې په غلطۍ وشول. Is the groom a doctor? آیا د واده زلمی طبیب دی؟ آیا د واده زلمی طبیب دی؟ I will not let you go. زه به تا تللو ته پرې نږدم. زه به تا تللو ته پرې نږدم. I like you as you are. ته چې څنګه یې زما خوښ یې. ته چې څنګه یې زما خوښ یې. We were just to begin. مونږ شروع کېدو واله وو. مونږ شروع کېدو واله وو. Switch on the machine. ماشین ولګوه. ماشین ولګوه. I have shown humanity. ما سړیتوب ښوولی. ما سړیتوب ښوولی. Have we reached there? آیا مونږ هغلته ورسېدو؟ آیا مونږ هغلته ورسېدو؟ I will bury you alive. زه به دې ژوندی ښخ کړم. زه به دې ژوندی ښخ کړم. We are still together. مونږ اوس هم یو ځای یو. مونږ اوس هم یو ځای یو. Let's go feed the hen. ځئ چې چرګې ته خوراک واچو. ځئ چې چرګې ته خوراک واچو. You are so cruel. ته ډېر بې رحم یې. ته ډېر بې رحم یې. Or you are so cruel. ته ډېر سخت زړی یې. ته ډېر سخت زړی یې. Or you are so cruel. ته ډېر ظالم یې. ته ډېر ظالم یې. Here comes the teacher. دا دې استاد صیب راغی. دا دې استاد صیب راغی. Keep in mind from now. د وس نه خیال کوه. د وس نه خیال کوه. Why should I stop him? زه ولې هغه منع کړم. زه ولې هغه منع کړم. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.